بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه قدرمنو اوریدونکو اوریدونکو سمره کسان چم دا محل زما غا غوري ټول ته د مینه ډک سلامونه هر کله په دې هیله چې ان شاء الله تاسو ټول به روغ جوړی خوشاله وي او ژوند به مو ډیر خایسته تیریږي نن د یک شنبه یعنی د اتوار ورځ او څنګه چې تاسو خبر یاستې چې په دغه دوه ورځو کې تاسو د خوخي وړ خبرونه وي د ورورولۍ غږ تاسو وړاندې کوم زما تاسو قربانه مسکا صافی او نن به ډیر خایسته خبرونه وی زمونږه خو هغه موضوعاتو طرف ته راتلو نه وړاندې غواړم چې د پروګرام په هکله ځینې معلومات تاسو ته ورکوم کوم کسان کوم دوستان چې موږ سره اوس مل کیږي چې هغوی ته هم ډیر معلومات ترلاسه شي دغه پروګرام د ورورولۍ غږ هم د مهال تاسو ته وړاندې کیږي د سونو اف ایم شپږ نوي د امن غږ د لارې او دغه پروګرام چمتو کولو یا ساز کولو یا وړاندې کولو زموږ مقصد موخه دا ده چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د سولې د خوشحالۍ او د مینې فضا خورول او کومه ګلې شکوې یا کوم خفګان چې په زړونو کې شته ده او کوم بدخویي چې موږ ته شته ده یو بل دپاره هغه له منځه لاړ شي رو رو به ځي خو حتماً به له منځه ځي ځکه چې دغه دوه هیوادونه د کلونو راهیسې سره یو دي او تاسو به اورېدلی یي دلته یو ستر عالم راځي هغه اکثر دا خبره تاسو ته وایي چې اقبال په هغه وخت کې دا خبره کړې چې دا دواړه هیوادونه یو بل څخه کله هم جلا کېدلی نشي لرې کېدلی نشي ځکه چې خلک یې یو دي او که ویورو هغه اړغ دی اړغ پښتانه یو رقم کلچر یو رقم کلتور یو رقم ژوند دغه لارې چر چې دی هغه یو شوی دی او اوس خو کوم زموږ د پاکستاني وروڼو کلتور دی هغه موږ هم خپله کړی یو او هلته افغانستان کې هم خپل کیږي او کوم چې د افغانستان کلتورونه دي هغه دلته خپل شوی دی نو په دې باندې موږ په پروګرامونو کې ډېر زیات بحثونه کړی دی نو په دې هیله او هڅه چې نن هم تاسو به موږ سره په دې پروګرام کې ډېر ښه ملتیا کوي او موږ سره به د خپل مثبت نظرونه شاملولی شي اما منفي نظرونه په داسې ډول کې تاسو شاملولی شي چې ډېر ښایسته او په چوکاټ کې وي منفی نظر نه مقصد زما دی چې څه ستونزې چې تاسو مخ کېږي نو دلته چارواکي دي هغه اوري او دغه ستونزې به له خیر سره زر هوار کېدلی هم شي دا پروګرام تاسو ته همدا مهال وړاندې کیږي د پېښور سټېشن له لارې د وزیرستان جنوبي او شمالي وزیرستان له لارې د کرام مهمند او باجوړ سټېشنونو له لارې تاسو ته وړاندې کیږي چې د دغه سټېشنونو له لارې تاسو کولی شئ زموږ دغه پروګرام واورئ د بېلابېلو ځایونو کې لکه په خیبر پختونخوا کې تاسو په سوابه نوخار داسې چار ساده چې د کلیوال سیمې چې دي هغه سیمې چې پولو ته نږدې دي یعنې بارډر ته نږدې دي هغه اورېدلی شي او په افغانستان کې هم په کونړ خوست پکتیا جلال آباد او ځینې پولو ته نږدې سیمې چې دي کلیوال سیمې هلته زموږ غږ همدا مهال د راډیو له لارې اورېدلی شي او د فیسبوک پاڼې له لارې تاسو کولی شئ چې په ګرده نړۍ کې تاسو زموږ پروګرام وګورئ او سره یو ځای کړئ یعنې ځان سره شریکه کړئ او خپلو دوستان چې دی ټیګ وکړئ قدرمنو دوستانو ستاسو زنګونه وختي هم روان وو موږ به بیا واخلو ستاسو کالز خو واړو چې نن د موضوع په هکله او کوم چې زموږ ډیر قدرمن میلمه دی موږ سره په پروګرام کې هغې سره به خبرې ترې کوو بیا به کال سیشن ته راځو نو بیا هم تاسو ته یو وار شمیره وایم زر سره قلم کتابچه ولرئ او دغه شمیره ځان سره ویلیکئ 09152504143 دغه شمیره ده په دغه شمیره تاسو موږ ته کال کولی شئ څنګه چې تېر ورځ مونږه د لوبې په هکله تاسو سره وغږېدلو او د لوبې هغه ارزښتونه د ورزش ارزښتونه او باید ولې لوبه وشي او د لوبې دپاره باید چارواکي کوم هڅې وکړي د دغه کوم سیمه ییز لوبې چې له منځه ځي رو رو او څوک په یاد نه لري د هغې دپاره او نور کوم لوبې چې نړیوالې دي هغې دپاره باید څه مرستې وشي د هغې په اړه موږ وغږېدلو او بیا افغانستان خلکو ته افغان وروڼو ته په دغه هیواد کې او په دغه سیمو کې څومره اسانتیاوې ورته برابر شوی دی او کیږي یا کوم ستونزو سره دوی مخ دی په هغې هم موږ وغږېدلو نو نن موږ سره دلته په سټوډیو کې یو ډېر تکړه با شخصیت او ډیر قدرمن میلمه یو ډیر ښه باکسر یعنی سوک وهونکی موږ سره شته او دوی نه یوازې یو ډیر ښه سوک وهونکی دی بلکې قدرمن اوریدونکو او لیدونکو یو ډیر ستر او ډیر ښه انسان البته زه ډیر زیات د یو ورور په حیث ورسره مینه لرم او په ما ډیر زیات ګران دی ځکه چې هغه کوم پښتونولي او کوم غیرت چې ما د دوی کتلی دی نو پر ما باندې ډیر زیات قدرمند شوی نو موږ سره په پروګرام کې نن جاوید رفیقی شته دی موږ پروګرام کې هغوی ته هرکلی وایو او ورسره به پروګرام کې غږیږو سلامونه جاوید جان وعلیکم السلام مسکا جان سلام تاسو ته تاسو پر ټیم ته ډیره مننه کوم د سنو اف ام شپږ نوی نه چې زه دا ورکوم خپل قیمتي وخت مله راکړه ډیره مننه
مننه ورور جان خوشاله يم د زرانه چې وری بیا می ولید مننه خوشاله سه زه هم خوشاله ما چې بل نزدې تاسو سره ملاقات شو او ورور جان دار تاول تر ټولو وای چې د کوم ولایت تاسو د افغانستان افغانستان کې د ننګرهار ما همیشه بهار همداسه ده ورور جان تاسو یو ډیر ښه باکسر یعنی سوک وهونکی یې اول خو پوښتنه زما به د باکس په اړه وي باکس څومره ارزښت لري دی څه شی باکس کې کوم قوانین دی لنډه که تاسو راته لږ د باکس په اړه معرفي وکړئ او زموږ ځوانان څومره دې سره اوس مهال مینه لري باکسنگ دا د کیوبا خلک ایجاد کړی چې په امریکا کې یو ملک دی د کیوبا په نوم ډېر وړوکی ملک دی او باکسنگ نن سبا دی د کیوبا او برټش دا دوه رقمه چلیږي او په ده کې دی د پروفیشنل او امیچور موږ چې کوم باکسنگ کوه پروفیشنل دی پروفیشنل باکسنگ ډېر زیات سخت دی لکه ده کې دا ویم چې 90% ده کې د مرګ علامات هم شته دی نو کله هم چې موږ فایټونه کوو نو ده کې موږ سره باقاعده ډاکومنټس راکول کیږي چې ده کې دا استاد د مور پلار د چکم منیجر پرموټر میچ میکر دغه ټول سائن پکې وي چې د کس ډیمیج کیږي او نن سبا خو ماشاءالله ځوانان استعداد هم ډیر لري او باکسنګ سره ډیر زیات شوق لري باکسنګ ډیر زیات نن سبا ډیر ځوانان کوي خطرناک گیم ما ته ښکاري ډیر زیات ډیر او نو ځکه چې په دغه موټو کې ډیر زیات باید زور وي باید چې انسان خپل جسمانی هم فټ وي موټو کې خو زور پدې چې انسان کله فټ وي نو هغه ټول وجود استواري بیا هغه کولی شي چې هر څه وکړي بالکل همداسې ده ورور تاسو خپل څنګه پدې فیلډ یا پدې باکس کې راغلی زما د ورکوټوالو نه ډېر زیات شوق و حالانکه وړوکی وم ما هغه وخت کې خپل ما کرکټ کو د کرکټ ډیر زیات شوقی یم نو د سره سره باکسنګ ته زما ډیر زیات باکسنګ سره شوق حالانکه وخت کې عمر هم کم نو د کور سایډ نه سپورټ نو مور اپلار نور څوک مونږ نه پری خوستو نو د 2012 نه کله ما باکسنګ سٹارټ کړو نو او وخت کې دومره فټونه اتسنو چې مونږ لو بدلی او خپل استعداد هم خلکو ته خو دو نو الله وکړو د 10 ورځې راغه په 2012 کې چې ما خپل کلب جوړ کړو هغه نه پزه په دې ته په تلاش کې ما خپل دا استعداد دنیا ته وخیم زمونږ افغانان زمونږ پښتانه ماشاءالله استعداد لري باید چې د دوی استعداد پټ پاتې نشي نو موږ هلس دل وکړ نن الحمدلله موږ سره تقریبا 60 کسان په کلب کې دیسې دي چې په ورلډ رینکینګ کې لوبیږي انټرنیشنل فټونه کې خو بدبختانه د سپانسر د شو زنه وجه نه پاتې نو استعداد لري زمونږ ماشاءالله باکسران ډیر زیات استعداد لري نام خدا هم داسې ده ځکه چې باکسینګ چې تاسو ویلو آسان سیز هم نه دی هغه د پاره یو ډیر ستر زړه پکار دی چې باید څوک ولري او دغه ډګر ته راشي هغه تاسو وویل چې ماشومتوب کې زما ډیر زیات مینه ونه نه ښکاره کیږي ماشومتوب کې ښه تاسو وایو موږ په ټوکه کې چې بدماش هم وای وهله او ټکول چې وي هغې اکثره ماشومان هغه ماشومتوب کې چې څه رقم کوم استعداد وي باید هغې ته ښه وخت ورکولی شي بیا هغه نړۍ کې ځلیدلی هم شي ډیر ښه لکه مثال چې دی لکه تاسو په شان زموږ ستوري دي دغه ډول زموږ راشد خان چې دی داسې زموږ نبی روشن دی داسې د پاکستان شاهد افریدي او دغه ډول نور ډېر ستر لوبغاړي دي چې هغوی هغه خپل استعداد ته کتل او یو مقام ته رسېدلی دي څومره مهم وي د ځوانانو دپاره لوبه کول ورزش زه به دا ووایم چې ځوانانو دپاره کوم چې عمرونه ډېر دی هغو دپاره هم ډېر زیات ضرور دی په دا نن سبا تاسو ته ښه معلوم ده چې بیماریانه ډېر زیات دي سټه مخکې د کووډ مسله وه نو ټول په کورونو کې بند و نو الحمدلله ورزش داسې یو فیلډ ده چې هر څوک یې کوي نو د نشو نه د بیماریانو نه هر څه نه په امان وي نو پکار دا ده چې ځوانان او چې کوم عمرونه ډېر دي د ورزش زور لري استعداد لري کول دي شي چې زیات نه زیات کنو ټیم نه لري یو ګنټه یو نه یو سات حتمند ورزش وکي ورزش ته وخت ورکي ډیر ښه څنګه چې تاسو ویلو تاسو یو ټرینر هم یې یعنی یو خون کې هم بیروزنه ورکوي تاسو ځوانانو توزان د پاره جلا یو کلب هم جوړ کړی چې پکې شپېته شاو خوازم په خیال شاګردان تاسو لري درته وایي چې په پاکستان کې داسې ستاسو په ډول ځوانان چې ټرینر دی هغه د زمينه برابر شوبای دي په حق له تاسو ته وېدا تاسو څومره پکې حلې ځلې کړې زمون پاکستان کې خو زب صفه دا وې ما چې سپورتس یعنی صرف کرکټ یا بل فوټبال یا نور سنده
سپورٹس لکا ہاکی کرکٹ فٹ بال والی بال باسکٹ بال دسرا دا چکم زیبائی اندام دے بوکسنگ دے تکواندو دے باید چ زمون دا کم تجاران دی دا کم شخصیتونه چ وسلری خپل وطن سرا مینلری زمون هو ټول غټ مسله دا چ زمون کوم مالک لوبیگی دا خو دا ورزش حق دے چھے کل دو مقابلہ کی نو یو پک خام خا بیلی نو ٹولنا بہتر خبر دا دا چھے ہر یو دونا کی دا دیو افتخار زے دے چھے خپل بیرغ جی کی خلکو دا خپل بیرغ شو کی لیکن مونگ دا پاکستان یا دا افغانستان بغیر کا نور ملکونو تلال شو مونگ دا افغانستان بیرغ جی کو خلکو تیو خیو بشکا کہ مونگ تو یا بیلو خو افتخار مونگ دا بیرغ دے باید آغا خلق دا ورزشکاران سپورٹ کی ولی چھے ورزش تا تاستا بہتر معلوم دا چې ورزش ته ټول د غریب خلک مخه کوي ولې چې د څه کوم سرمایدار خلک ورزش ته ضرورت نه لري چې ورزش وکړي که هغه کوي صرف هماغه خپل فټنس به کوي خپل ځان به فټ ساتي نور هغه نشي کولی چې مخکې ولوبي یا نه خو دغه غریب هلکان چې کوم وځي اول زه دا ویم چې د افغانستان په ټیم کې راشد دی راشد خپله یو وخت کې راشد ارمان ډېر زیات د اقتصاد نه کمزور اوس الحمدلله یو احد کې دی نو کولی شو کدا پاکستان ځوانان دی کدا افغانستان ځوانان دی ورزش ته توجه وکي مهنت وکي ان شاء الله الله تعالی به تاسو مهنت اس کلم نه ضایع کړي او وروډار تیر تاسو خسته خبر وکړلې خو زما په نظر چې یو پوینت تاسو اشاره وکړه چې غریب ځوانان چې دغه ورزش ته ډیر زیات پام کوي او د نور چې دین خپل د صحت لپاره ورزش کوي خو استعداد زما په خیال چې هم د غریب خلکو کې خدای پاکي خې دی ځکه چې ورزش هر څوک نشي کولای هغه لو بچ دغه کې او ستر مقام ځان د لپاره هر څوک نشي اغستلی نو ظاهر خبر دی چې خدای پاک ورته استعداد ورکړي بي ځکه او په دې کې زه دا به وایم چې زمونږ لکه بار بار د راشد خان نوم اخلو مونږ هغه اوس یو برانډ جوړ شوی دی مونږ هغه نه یو هیله مند یو مونږ هغه نه یو خواهش دی لکه څنګه چې عمران خان د پاکستان یو ډیر غټ ستوري یو ډیر ستر نوم خپل هیواد د پاره څه وکړل لکه شوکت خانم که مونږ وګورو کومه ځای ته رسېدلی هلته افغانستان خلک دلته راځي او ډیر په ښایسته سهولت سره چې څنګه پاکستانی درملنه کېږي د افغان هم هماغه ډول یعنې هېڅ توفریق ورته نشته ښه آسان سره هغې هم درملنه دلته کېږي نو د راشد خان نبی روشن او داسې ځلاند ستوري زموږ دا هیله ده چې دوی باید د خپل هیواد دپاره د افغانستان دپاره داسې یو څه وکړي چې هیوادوال ترې ډېر زیات ګټه پورته کړي همداسې ده یا نه ورور بالکل زمون خو د ټولو ورزشکارانو وایم یوازې خپل نه زمونږ د ټولو یو هدف دی چې دا خپل درد دل ملت خلک چې کوم دي هغه په شونډو مسکا راولو همداسې ده ډیر ښایسته ورور تاسو ډیر ښې خبرې وکړلې دلته مونږ سره کامنټ هم ډیر زیات شوی او وختي نه کال روان دی زه به یو کال واخلم د خپل دوستان څخه چې ګورو څوک دی او څه وایي هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک او چیرته نه سمت خان خبرې کوم د بلان خلونا رحمان بابا ګاډی راغی لګاډی څوک ګاډی راغی نن رل گاڑے رضی گن نو رل گاڑے چکلا شل دی یو کراچی نل دی یو په خبر نه چته دی دام حسین او ورګ خا ورور زما په خیال چې تاسو پروگرام نه خبر نه استه او بل دغه د پاره کال کړي بیا هم ډیر مننه تاسو څخه چې تاسو کال کړي وو زمګه ورو نه پویږم چې کوم گاډي خبرې کوله زه خو په پونه شم دلته کامنت هم ډیر زیات شوی دی تاسو کې دی شي دوستان به هم کامنت کړی موږ کامنت طرف ته هم راځو خو غواړو چې یو څو خبرې نور خپل د ملما سره وکړو ورور دار ته وایي چې د یو ورزشکار د پاره د غیز ذکر او تعلیم څومره ارزخ لري باید د خپل ورزش ته ټول وخت ورکی کنه د هیواد د کامیابی لپاره باید خپل ذکر هم پر مخ بیایي ډېر خسته تاسو موکلو په ژوند کې ورزش سیدا زمینه سو مساید که خدا خود ټول نه بهتر چدا بیا هغه استعداد درس ول دی کا سکول وی یا کالج وی یا یونیورسيټي وی نو باید چې دته هم خلک توجه ډیر ورکی او په قسم کې خیر ورزش دونه ټیم نه یو غنټه یا دو غنټه چې کوم ده دا ورزش ته ټیم ورکی دره د ورزش نه زبو دا و مچ د ورزش نه هم تعلیم او تربیه ډیر زیات مهم ده ولې چې یو ملک ودریږي هغه په تعلیم باندې ودریږي په ورزش باندې دونه سن کې خو ورزش هلان کې دام نه و
شه ورزش ډیر بد دی ورزش د صحت او تندرستۍ لپاره ډیر ښه ډیر دی او لبد مرغه یو سیس ما کتل چې زمونږ د لوبغاړو کې ډیر کم بداسي وی چې هغه خپل زده کړې مکمل کړي وي ټول به دولسم ټولګي لسم پورې به ویل یو د ورزش په ډګر کې فقط راغلي دي نو زه هم چې زده کړه هم به یو کې غسنګ چې تاسو ول هغه انسان ته شعور ورکوي دغه پر رویه او چلند کې ډیر زیات توپیر راوځي موږ یو کال دی کال به واخلو بیا به پر دې باندې خبرې وکړو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام سمت خان خبر کوم تا پروگرام یو ورو دو نو ډیر خوندې وکم چې زو تاسو سو خبرې وکم شه ډیر گاڑی په خپل ما چې خلکو تم پته لګی راځي خا خا ورو ډې زیات بخنه ور ما وې که تاسو پروگرام نه خبر نه استه په خیر راغلی بس پروگرام ډیر خوند کوم نره نره بارانم دې زمونږه علاقې بلنګ خلو کې خا ورور صحیح صحیح تاسو غږ نه دی اوریدلی زمونږ ورور چې دی نو جاوید رفیقی دی ډېره مننه کوم خوشحاله یم شو لکه ما خپله ګډا سره شوق دی زه ایکسرسایز ګډا کې ډېر کوم او څلور ګنټې یا پنځه ګنټې خوب کوی نوره بس ویښ اوسئ نه دا ایکسرسایز دی خلکو ته صحیح ده ورور تاسو ګډا کوئ دا ډیر زیات جالبه خبره تاسو وکړله څنګه تاسو دا خبر وکړئ دا څومره تاسو ورسره مینه دی زیاتره خلک خو دا نه څرګندوي ما ویډیوګانې کړي دي ما ګانو سره کړي دي ما پروګرامونه کړي دي چې دا صحیح اوسو وګوري یو بل شیر کړم دي زموږ کلی کې حضور ډیر خلکو سره ناشته پاسته کوم لکه دائم یو څه ساتي کنه لکه چرته وا دی یا کوش دنوی یا مثال ځان سره منډي وای او یو ګډا خو نه دی منډي مو وای اگر ناستا پاستم دیرا کولا کچیگی کو ٹیٹی کو بنا مجھ اب دس امور سرا کو اور سکولون تم مشبان بزو منگا مور سرا زو نو دیرا ناستا پاستا خل کو سرا کو دواگان دو زو کبرون تا زو ار سڑی تا دیرا خخ و کارونم دی و گردی دام دی خوچی کپو کوئی شی ار چا تا روان شی یو بار چا سرا مراستا ہو کی خو کی کنا دا کتون سرا لگا خی خبری ہو کی دا حکومت سره لګي کي خبرې وکړي چې سامانونه بند ولي شو لکه سامانونه موږ ته بند شوي دي نو حکومت سره طرفه نه نه دي دي رورا تاسو ډیر ښه خبره ښه خبره وکړي دا مونږ چې ده مونږ خپل یو ورزش ده نو د ټولنه د ورزش نه هم د مونږ چې کم ده دا کله چې انسان ته د اعصابو یا د ملا تکلیف پیدا کیږي نو ډاکټران چې کوم دي هغه تم دغه ایکسرسایز ورکي نو مونږ کول مونږ خپل یو ورزش ده نو ښه خبره ده چې مونږ ټول باید چې پنځه وخت خپل مونږ نه وکړو بہتر وزش مونگ تماغ دے دیرہ مانانا اور سلامتو سے خو وقت بانتا ہستا مانانا مانن مانن ها زمونږ ورور کوم گاډي وغیرہ د زما په خیال چې هغه بند شوی دی ورته ستون زشته سو خدای وکړي چې د ستون زه حل شي او کوم زمونږ چارواکي چې اوري نو هغه په دې لار کې ورسره مرسته وکړي زمونږ دوست یو ډیر ښه خبره دا وکړه چې هغه ګډا هم کوي یعنی ګډای ته هم مونږ ورزش وایو تاسو کوم نظر دی یعنی واقعا که مونږ وګورو ګډا کې هغه جسمانی مکمل ټول چې دی انسان ورسره اکټیف کیږي کنه هر یو عضو چې دی هغه موومنټ کوي نو دغه په حیث که وګورو ډیر یو ښه ورزش دی او بشکره هم سره یو بل کال دی کال به وخت وګورو څوک دی اوس وایي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کا چرتا نا زه د کوستا کال نه خبرې کوم خانوم سد استا سو امین مینوم دی جی امین خامین بای خې شوب ورمن آباد اوسې ژوندې اوسې ورور څه به وای تاسو نن موږ سره یو باکسر دی افغان تاسو هغه نه پښتنه کولای شي که شوق لري د باکسینګ په لار کې یوه جی د بوکسینګ په لار کې خو د سپورت لوبو کې خو چې زه سونه شوق لرم کنه دا کم دی ها هغه هکې کا فوټبال وی او کا کبډي وی او کا کرکټ وی او کا فوټبال سټی وی کنه نو دا کېد په دغه کې خو دا ما ډیر زغره ډیر شوق دی خو تعلیم می نشته بغیر تعلیم ما او د لوبو ډیر شوق کوم ها نو کوم لوبه کوي ډیر زیاته
زه خو لوبه نه کوم زه خو خپل کسب کوم ها نو بیا کومه لوبه ډیر زیاته خوخته لوبه خو می ولا ټول زیاته خوخی خو کرکټ می بچی ډیر خوخته کرکټ تاسو ډیر خوخته ها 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 ډیر خوخته او کرکټ خو واقعا زما ګورورم که خبره کوم خو خبره دا ده اورور چې کوم ورزش د خوخته او وخت ورکول شي خیر هغه ورزش وکي تاسو جسم به مارامي او تاسو دماغ به مارامي ورزش سره خو خبره ده چې جسم سړی کوي او په دې کې چې کوم دی خپل د دین کار سړی کوي چې نه دې وخت مون شو لکه دې له خو به دا سنا ول دې له په ټیم مباسي او دا خبر صحیح ده بالکل بیا به چې کوم دی خپل روزګار خپل دغه ته به وګوري خپلو بچو ته به وګوري خپل کور ته نو د هغې مطابق به ته بیا خپل ځان هم خیال ساتې بلکل وقتی می یو ملګری کال کړو نو هغه ته هم مونږ ویل چې دا انسان کا ورزش ته وخت نشي ورکولې نو هغه کار دې کار نه راځي ډیر زیات ستړي نو الله تعالی مونږ خپل په دې مونږ کې یو ورزش راکړي چې دا مونږ خپل یو ورزش ته چې مونږ کې نو پاسېګو د خپل مونږ لپاره ورزش ته نو مونږ کې ډیر زیات فضیلت دې مونږ کې ډیر زیات فواید دې نو بدبختانه مونږ پر هغه فائدو باندې پوي نه یو نو نن سبا په نن سبا معاشره کې ډیر بو ګوره که ځوانان دي که نور دي زه به وایي دا وایم چې موږ ته به صحیح ټیم هم نه غوره کوي که پنځه وخته یي څوک به دوه ټیمه کوي څوک به درې ټیمه کوي بعضې خو به پکې جمعه ګولي چې صرف جمعې لمونځونه به کوي خو دا د هغو ډېر زیات بدبختي ده همداسې ده ډېره مننه ورور جان تاسو کال کولو سره خوشحاله اوسئ مننه تاسو هم تاسو ډېره مننه ها زمونږ ورور کال کړی وه واقعا زه پرون مې هم دا خبره وکړه ورور چې دا ځوانان چې دي او بالخصوص دا زمونږ ذکور چې دي دا زمونږ الکان یعنې وروڼه او پلرونه چې دي هغې ډېره زیاته مینه لري دا ورزش سره او زه چې وړه ما خپله کرکټ کوله زما هم کرکټ ډېره زیاته خوښه او یو کرکټ او یو د بیډمنټن وي نه مونږ ورته په خپله ژبه کې تینس وایو که نه تینس نه دی خو مونږ ورته دا ورته وایو خو هغه ډېره زیاته مزه کوي باقي د کان چې دی هغې ډېره زیاته خوښوي او مینه لري سیمه ییزه کوم لوبې چې دی د هغې په هکله به مونږ تاسو سره خبرې کوو خو دې نه وړاندې زه غواړم چې لکه څنګه چې تاسو یو افغان یې او دلته تاسو ژوند کوئ مونږ ټول چې لکه دلته څومره هم افغان کډوال ژوند کوي په خپل هېواد کې هم څه ستونزې سره مخامخ خو یو د حقیقت خبر دی خو چېرته که تاسو دلته لکه د خلکو هغه منفي خبرې کله چې تاسو اورئ چې غواړئ د دغه دوه خلکو تر منځ نفرت سوا کړي حتما به تاسو هم ورسره مړه شوی نو هغه یو حالت تاسو بیا څه رقم کنټرول کوئ مونږ خو لکه دلته د ورزشي په دغه کې دنه په غیر چې کوم زموږ د پاکستاني ورونه دي افغانانو سره پاکستاني ورونه زموږ ډېر زیات مینه لري او زموږ هم د افغانان چې کوم دلته اوسېږي دلته ژوند تېر کړی نو ښه وخت تېروي زه به دا ووایم چې هغه خلک منځ کې صرف د پاکستان او د افغانستان مسکه مخالفت راولي به دا ووایم خفه دې نه شي دا مسکه منافقت دی چې دا صرف دوه ورونو سره جنګوي نو د دونه الله هم رضا نه نو په کار دا دی که هر یو وي اول زه ځان ته ویم بیا هم دقسه نورونو ته ویم که ورونه دي که خویندې دي مخالفت یو تر بل مخ پروي څومره کولی شي دوه ورځې ژوند دی مینه محبت مونږ یو خلک مونږ بیخي نه جدا کیږو نه د جداوالي سوچ هم شته نو په کار دا ده هغه ورونو ته هغه خویندو ته چې دین اسه نه جوړیږي اسه خپل ټیم مه خرابوي د نفرت مه خپروي همداسې ده څنګه چې تاسو د خپل کلب خبره وکړله هلته پاکستاني شاګردان هم تاسو لرئ او افغان هم لرئ نو چېرته خدای مه کړه د دغو تر منځ داسې کوم سچویشن راغلی یا نه هغوی ډېر زیات مینې سره وخت تېروي الله شکر د اوسه پورې اسه نه دی راغلی خو ده چې زه خپله زما په کلب کې تقریبا د اته شپېته دی که اویا ملکونه بیرغونه لګېدلي خو په ده کې چې کوم غټ بیرغونه دي هغه د افغانستان او د پاکستان دی ډېر ښه ډېر ښه ده کې زمونږ ما سره پاکستاني هلکان هم شته ماشاءالله ښه تکړه هلکان دي په ده باقاعده زه لکه خپله چې کوم انټرنیشنل پروموټر یمه زه سره خپل افغانان نه سپورټ کوم چې زه خپل افغانان پروموټ کوم ده کې پاکستاني هلکان هم شته که زما د کلب نه نم دي د پاکستان مختلف سیمو نه هلکان ما سره په تماس دي ما سره رابطه کې نو زه هغو هم پروموټ کوم مونږ
دسه وای چې زمونږ وینه یاو ده هو دسه دا ډیر خاورو له ما خپل هم کتل یغه تاسو بیرغونه خبره وکړه دویم خبره خ دا د قدرمنو دوستانو او ریدونکو لیدونکو چې دوی کله هم خپل په دا کلب کې کوم لوبه یا کوم داسې ایونت یا سیالي جوړوي نو هغه د پاره بیا په افتتاح کې یعنی په پیل کې دوی تل د افغانستان ملي سرود او د پاکستان ملي سرود حتما دوی وړاندې کوي یعنی دی کې دوی خپل تعبیز او خپل هغه یعنی یو داسې ښکاره کوي نه چې دا جلا جلا هیوادونه دي دواړه خپل کړي دي او دواړه ته خپله غیږه وازه کړې ده او باید هم داسې وي ځکه چې افغانستان خو زموږ هیواد دی موږ هغې سره اړه لرو خو موږ چېرته چې اوسیږو دا هم زموږ هیواد دی چېرته چې موږ خوندي یو چېرته چې موږ د عزت ژوند تېرو موږ سره یو کال دی کال به واخلو ګور چې څوک دی او څه وایي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښایې ډېره مننه ورور جان څوک او چېرته نه رحیم یم د ټلنا ښه په خیر راغلی ښه یې مهرباني ښه ښه یم ها ټل کې څه حالات دی دلته خو ښه حالات دی ښه ښه حال دی لکه موسم سره قام دی د ټل ځای یو ښایسته ښه دا راته ووایه ورور چې ټل کې کوم خاص لوبه شته چې هغه خلک د هماغه لوبه په نوم یادیږي یا کومه سیمه ییزه لوبه وي دلته خو کرکټ لکه ډېر زیات کوي ښه کرکټ کیږي داسې خاص خپل ټریډیشنل لوبې نه لري څنګه ټریډیشنل لوبې نشته پکې کرکټ شو دا فوټبال شو کنه لکه دا ښه ښه صحیح شو وروره څه به وایي زموږ ملګری ما هم ستاسو غږ اوري تاسو هغې سره خبرې کوی شي نه ما تا نه یو په تپوس کول کنه ما ویل ته د کوم ځای سره تعلق ساتي زه د افغانستان څخه لغمان سیمې څخه خطا افغانی او زه افغانی یم څنګه ما وی کوټی والای کوټی وال خخا کې دې شي د سې یو تاسو احساس کړی موږ ټول بس پښتانه یو مسلمان یو ډیره مننه ورور د کال کول څخه خوشاله اوسه وعلیکم السلام علیکم مننه ډیره زیاته او د ټال څخه کال کړی اوس موږ دا د سنو کوم کالران چې دی په دې پروګرام کې د ډیر لره لره پرتو ځایونو څخه کال کوي چې موږ ور سره په اول اول ځل چې آشنا کیږو لکه کراک څخه بنو څخه مالاکان څخه دغه ډول دیر او دغه ډول چې دی لره لره سیمو څخه چې موږ ډیر زیات پکې خوشحالي کوو بیا زموږ خویندې هم په دې کې کال کوي هغه ډیر ښایسته خپل نظرونه شاملوي نو خویندو ستاسو هم په انتظار تاسو هم موږ ته کال کولی شي خو زه غواړم چې دغه دا کمنټ طرف ته راشم کمنټ ټول زیات شوی هم دی محمد دین چې دی ویلې آوټسټینډینګ مننه شکیب بای ویلې نایس پروګرام عبدل حد چې سلامونه وړاندې کړی او شکیب بای ویلې چې ډیر ښه دلبر هر څه د منم خو رقیبان نه منم خجی او بیا صرف تم چې دی هغه ویلې بختیار پاگل یم د واحد ګډینه او ما سره ملګری دی لیاقت او احسان الله او سلمان او عثمان سلامونه مو قبول کړه ډیره مننه ورور وعلیکم سلام شکیب بای بیا ویلې چې رقیب چا لره نو موسم بدل شو شکیب بای لا د خیرو کې نن رقیبان ډیر یادوي بیا هم مننه او ډاکټر شاهد چې دی ویلې سلامونه مینه او دعاګانې ډیره مننه نور اغا چې دی ویلې سلام فرام بورډ ناصر باغ روډ سټریټ نمبر 5 دا خو خپل پورا ادرس ویلې بیا هم مننه ورور ډاکټر شاهد چې دی هغه ویلې موسکا مینه او دعاګانې ډیره مننه ورور جان تاسو ټول څخه چې تاسو دلته کامنټ کوئ موږ ستاسو کامنټس په ورو ورو به وایو هم کالس هم موږ ته روان دی خو یو کال به واخلو بیا به خپل پوښتنې طرف ته راځو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څوک او چېرته نه ورور جی محمد عرفان خبر ہے کوم دی خان نا بخیر راغلی ورور خی خیر در شکر دو تاسو شی او شکر دی زه خی مزم گمل ما هم سسو غا گوری د پروگرام یا د لوبي یا د باکس پاړه کس خبر وین کولای شي بس زه تاسو پروگرام ته نو تیری ور شرکت وکړه ها زه تاسو پروگرام ته تیری ور شرکت نه وکړه ها اول زل دی بخیر راغلی بیا یا مننه او تاسو پروگرام زه ډیر شوق سره اورم ډیره مننه ژوندې اوسې جی جی ډیره مننه ژوندې اوسې ما وې د لوبه په حق لو وای س دومره لوبه کوي خو خمشته یا نه بس مخ شه کوم لوبه کول خو اوس د مزدورا کو د مصری توبه کو ها ها بیا اوس مې لوبه لشکې پریشه دي تماشا کو خو لوبه نه سو کولای اوس مصروفه شوی
جی اوس مزدوره کو ها کومه لوبه بده کوله لوبنه هر قسم لوبه کرکټ م کوله او دغه م کوله نت م کوله ښه ښه ډیره مننه ورور ډیره مننه خوشاله اوسه مهرباني اوکي اوکي جی زمږه اور وو اول ځلې موږ سره په دې پروګرام کې برخه واخیسته او محمد عرفان د ډی آی خان څخه او لوبو سره ډېر زیات دا زیاتر ځوانان د کرکټ سره ډېر زیات مینه لري ورور داس داس وجه کېدلی شي کرکټ دا مې چې ډېر سیمو کې په ډېر ملکونو کې خلک یې کرکټ خلوبه دا خلک ځکه هغه کرکٹ دسی آسان لوبا دا آسان لوبا دا بل دا چکا زمو کم ارونا کرکٹ کئی دا زبا دا ہم چا ہفتہ کئی یورز بکی ولی چٹول کاروباری خلق تی منو غریب خلق تی دکا جمعہ و ریزی یا دیک شمبہ و رس کم دو تا چوٹی دو تا دس موقع نی بس آخ پول رس پا دے کرکٹ باندے مشغولی دا باکس دا پار خوب پرا پر صرف دا کلپو نوی کنا دا سی میدانو نزائی نبر تا پا کار نا دے یادے استاسو پر نظر کلپ پا دخی چا پا کلپ کی ٹول وسائل وی نو میدان هغه صرف لانگ رننگ د پاره چې رننگ وکي یا نور وارم اپ وکي نو د بوکسینګ ایکسرسایز پکې په کولو فضا کې نه کېږي په کلب کې پدې کېږي چې په کلب کې هر څه مشخص پل چکم پنچز دی پنچ ایک بیگ دی شډوز دی هر څه چې هغه بیا په کلب کې کېږي کوو کورو د زمونږ افغان ځوانان چې دلته یعنی لوبغاړي چې دلته کوم کار شو کوي یا ځان ته کلب جوړ کړي هم داسې ټکټ ټکټ شوق لري ډېر زیات خپل ورزش سره تاسو د شتمن خلکو څخه غلا هم وکړه اوسه پورې آیا یو هم زموږ تاجر تجار یا هغه زموږ واکمن کوم کسان چې کولای شي ستاسو سر ملاتړ وکړي ستاسو لاس ونیسي او تاسو سره لاس امداد وکړي تاسو کله کومه زمینه تاسو ته برابره کړې ده یا نه اوسه پورې څه کومه زمینه مساعده شوې نه ده که شوې به زه به دا ویم چې تقریبا موږ د 15 شپږ ملکونو د فټونو نه پاتې شوی یو چې بدبختانه سره د سپانسر دی وجه ولې چې ما تاسو ته وختي ویلې چې ورزش ته ټول غریب خلک مخه کوي نو تاسو وختي ویلې چې دا محمد نبی او راشد خان دوه هم هغه هم په خراب حالاتو نه اوس یو سپیشل نو د کراشد ارمان دی او که محمد نبی ساحل دی که د افغانستان هم هر یو پلیر دی که د پاکستان دی که د هر ملک دی دو چې اوس یو سټیج ته رسېدلي دوی په خپل محنت رسېدلي بله ټوله نه بهتره خبره د کرکټ نن سبا لیګونه دی پی ایس ایل دی آی پی ایل دی بیګ بیش دی نو بی پی ایل دی د څو ملکونو د کې چې کله کوم پلیر هم لوبیږي نو زه به دا ویم که زموږ افغانستان کې کرکټ د 15 یا د 20 کالو نه ایسته شروع ده د نور ملکونو د سلو خو د 50 شپږ کالو ډیر وخت کیږي نو الحمدلله زمونږ الکان وسخه دي زمونږ د افغانستان پران هڅه کوي کوشش کوي چې یو حد ته ځان رسولي دنه بغیر د لیګونو کې ټولو نه فائدہ دادا چې غړ غړ پلیرانو سره دوه مخامخ کیږي د د باوجود هغه ټول تجارتي دی کولای شي او هغه کرکټ چې کوم د لیگ د سایډ دی کا پی ایس ایل دی کا ای پی ایل دی کا بیگ بیش دی دا ټول تجاران کی نو دا غو په چوکا یا یو چکا باندې یو وکټ چاله په هر څه کې ټوله پیسہ ده نو دا غنا زمونږ د پلاران بیا جګیږي نو زمونږ د بوکسینګ ته بیا سوق دسه نشته پاملرنه نه کوي بالکل نشته چې دا لیک سوق سپورټ کی بیا لګونه چې لیک ای بیا د تجارانو یا د وطن چکم رئیسی یا وزیر اعلی یا دو ته بیا زمون هیڅ ضرورت نه پدې چې زمون کرکټران هم تاسو ته خپته ده هغه څوک سپانسر نشته کوم دا خپل شټ د پاسه چې کوم د یو ملک د غي زما په خیال د افغانستان اتصالات دي د پاکستان دلته د پیپسي دغه ده ها د هر چا خپل وي او سپانسرشپ ورلکه سپانسرشپ وي نو د باکسینګ کې داسې څوک نشته ک لیګونه نو مونږ کولای شو چې بیا دنیا ته ځانو خو بیا ضرورت نه لري د خلکو ته دا بدمرغي دی زمونږه بای دغه ډول د خوځکه چې باکس چې دی یو انټرنیشنل لوبه ده او د دې ته باید ډیر زیات پاملرنه وشي د کوم کمربند چې تاسو ته ترلاسه کیږي کوم کمربند چې تاسو اخلي دا بیا په د سرو زرو یا نه خوره دا اول خو دا چې کوم کمربندونه دي د مثلا لکه مډال خام کده مډال لسر پوم قیمت نه
خو یو ورزشکار د هغه د عربه اورو په قیمت لري په ځکه چې هغه خپل مهنت کې خپل خولت وي خپل وینت وي نو هغه د پاره ډیر زیات احساس لري نو دا چې کوم د پاکستان د ایشیا کې چې کوم ملکونه دي دودو کې سرو زر دونه نشته په ڈبلیو بی سی کې د هغه کې تقریبا زما په خیال 10% سرو زر پکې استعمال شوی دی چې هغه ورلد باکسنګ کوس لاغه نه معتبر ترین بل کمربند نشته دی په هغه کې سرو زر استعمال شوی دی تاسو کومه کومه کمربند خپل نوم کړی زمونږ د پاکستان ټایټل دی مونږ سره او بل د ساوت افریقا ټایټل چې هغه د پاره مونږ سره تاسو ته وختي موریدین کې بموي چې دا بار بار د سپانسرشپ خبره کوي نه دا ټایټل تیار جوړو هغه پروف هم ما سره شته مونږ سره تیار پرو د چې هغه هر څه خبره شوی او ما ته دعوت نامه راغې زمو د وخت چې تاسو سیمبل محمد سلیم ناصری د فایټو په نایجیریا کې نایجیریا دارالسلام کې نو د سپانسر د وجه نه مونږ پاتې شو هغه ټایټل وسه ما سره پرو د سه فضول دی نو وس حسم کړه کو خوشم ډیر کړه دا روان میاش ان شاء الله په آذربایجان باکو کې فایټ دی د آذربایجان کمربان باندې ان شاء الله غواړم چې هغه خپل افغانانو په نوم کو ان شاء الله ان شاء الله موږ درته ډیر ډیر دعاګانې کوو چې له خیر سره خپل هم وزلېږي او د افغانستان نوم هم وزلاوي او دا ډیر زیات زمونږ لوی بدمرغي دی چې زمونږ داسې تکړه ځوانان دي د باکس په برخه کې کار کوي هڅه کوي او د پاره چې دی نو هغه رقم زمینی برابر نه دي چې باید ورته ورکول شي په دې کې د افغانستان چار واقعی ډیر زیاته مسولیت لري چې باید دوی سره حتما سنا سمراسته وکړي نو موږ سره یو کال وخت نه روان دی موږ به یو کال وخلو هلو السلام علیکم هلو وعلیکم السلام خورجان څوک او چیرته نه خپل کور نه خبرې کوي زموږ خایسته خورکۍ نوم څه دی صوفیہ ہاں صوفیہ جان کوم زای نه خبرې کوي دا زای درم کا وای موږ د تبدیلی مرکز نه ها خی او جی خو تاسو خو شکر دی خور جان څه کوي ژوند څنګه تیریږي زال رحم دې خسته تیریږي ژوند خو شکر دی په دې ساتو په دې وخت باندې زه ډیر ډیر شکر دی خور جانې موږ سره دلته یو ورور دی افغان او یو باکسر دی باکسر مینه لري یا نه ما وی دا باکس چې دی کنه باکسینګ نو د دې یو تکړه ټرینر راغلی موږ سره پروګرام کې میلمه دی زمونږ کال ډراپ شو له بده مرغه نه پوهېږم چې څه ستونزه وه او زمونږ خورکۍ کار کړی وه صفیا افریدی خو د دوی سره خبرې زمونږ مکمل نه شو نه پوهېږو چې څه ستونزه ده بیا هم یو وار تاسو کوشش وکړئ او کال وکړئ پروګرام په هکله یا داسې نور څه مهم موضوعات دي چې تاسو غواړئ د پروګرام برخه جوړه شي تاسو که چېرته ستاسو ګیر چاپیر سیمه کې د لوبې دپاره میدانونه وي نو د هغې په هکله ووایئ هلته څومره سهولیتونه تاسو ته شته دی که نه شته د په حق له وغږیږي تر څو چې د پروګرام د ښایست همدا دی چې تاسو د موضوع په حق له یا د نننی کوم بحث چې دغې په حق له تاسو موږ سره وغږیږي نو دا به لاخه کیږي زیاتر سیزونه موږ ستاسو څخه اورو موږ نشو کولی چې هغه خپله موږ په مور نه خبر شو نو تاسو موږ ته خپل د سیمه او د ځای احوال ورکولی شئ موږ سره یو بل کال هم دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خورجانې په خیر راغلی څوک او چیرته نه پروڈیوسر صاحب چې دا کال بار بار ڈراپ کیږي او دوه خبرې وکړي زموږ کالر او دا کال ډراپ کیږي زموږ دوستان خفه نه شي تاسو کېدی شي تخنیکی ستونزه وي یا کېدی شي ستاسو سیګنال کې ستونزه وي نو یو وار بیا تاسو کوشش کوئ تر څو چې دغه غږ چې دی ستاسو موږ واورو او زموږ تاسو بیا واوري او دغه ستونزه چې دی دا پکې پیدا نه شي ها یو بل هم دی کال هلو السلام علیکم خورجان څوک او چیرته نه رانا جان د کوم ځای نه کوهاټ نه خیر زه بالکل خیر مو وای کنه خورکی ډېره زیاته مننه بس پروګرام مې اورېدو تاسو چې خویندې راشي نو ما خو خیال نه وو خو ما
ډیره مننه چې زما په یو غږ راغلی. او لوبه سره څومره شوق لرې یا لوبه څومره مهم دی؟ باکس دې کړی کله یا نه؟ بالکل ہم لوگ بورنگ بورنگ شان ہوئے ہاں دا گور دا سے ہم انسان آنوی زمان گا ورور بدا دی جواب ارکی ورور سا نظر لگی زبون شما دا پا خبر بندی دا وی چیز ما لوب سرمین نوا ما با نکوالا لوبا تنگی دم نو نه پوهېږم د ده باره کې زه هم څه نشم ویلی چې د ده څنګه ورزش ته یا لوبه ته. ماشومان خو عموماً په کور کې خورې وختي ویلی چې د جنکیانو ګوډې او دغه لوبې او نور څه بعضې د جنکیانو خپل لوبې نن سبا خو ماشاءالله ماشومان خو ډېر زیات نه پوهېږم چې زموږ دا خورې څنګه. رڼا جانه دا څه وجه وه؟ بالکل خبریں صحیح ده بے وفا نہیں منی منا رکھے میں نہیں پریش ہے زما کوئی بدگمان مجھے بیمار ہے ماں آہا اللہ دے زر تر زر جوڑ کی آمین دیر مانا خور جان سلامت سے خوا خچار خجوان دیر مانا ډیر ښایسته ښکلې زموږ ځینې کالرس چې دي هغې سره زموږ دونه مینه زیاتیږي چې زړه نه کیږي چې دا کال موږ بند کړو. او هغې کې یو رڼا جاره هم به جالبه دا ده چې د دې لوبې سره زړه تنګېده. بالکل بالکل داسې هم انسانان وي خو ورور بشک ماشاءالله دا هم خفلډ ځان ته پاره خوښ کړې. بس دنیا د چا ورزش سره د چا کاروبار سره د چا سبق سره د چا شاعري سره د چا بس مختلف دغه شوق دی. او بلکې شاعر چې دی هغه ما ټول چې څومره کتلی هغه ډیر آرام مزاج وي. هغې رښتیا هم د دنیا د نور کارونو دپاره جوړ شوی نه دی. هغې ټول فکر فاهم چې دی هغه مې یو پلو ادب ته وي ادبیات ته وي او بیا مونږ هغې طرف ته نه شو تللی. زموږ بیا زړه هغې کې تنګېږي لبا د مرغه زما ډیر بد عادت دی چې شاعري سره بالکل مینه نه لرم. او ما کې هغه شاعري استعداد هم نشته. هغه شی چې وایم هغه بیخي زه خراب وایم چې هغه شاعر به خفه کیږي چې دا څه ویل لګیا دی. نو زما دغه یو خرابي دی. باقي زما ډیر زیات مینه دی چې زه شاعرانو شاعري واورم. ډیره مننه ستاسو څخه چې تاسو موږ ته دومره کال کوئ زموږ پروګرام کې برخه اخلي او زموږ پروګرام ته وخت ورکوئ. موږ ډیر خوشحالي قدرمنو دوستان یو څو کامنټ دی هغه به زه شریک کړم. او بیا به چې دی نو یو دوه درې خبرې به زموږ لایف سیشن چې د فیسبوک باندې ختمیږي خو پروګرام به ختم نه وي. پروګرام به تر اووه بجې پورې له خیره سره وي. کفایت چې دی وایي باجوړ نه سلام او وعلیکم سلام سلیمان باجوړی بیا ویلی سلام علیکم تاسو څنګه یې؟ زه سلیمان باجوړی یم د پېښور پتنګ چوک نه. په خیر راغلی ورور. او دغه ډول چې دی سلام سلیمان باجوړی بیا ویلی سلام کومه ټول اوریدونکو ته. نبی ارمان چې دی هغه ویلی سلامونه خورجانې او ورور جانه. مسعود افغان یم کرک نه.
زه دومره وایم چې مینه خوراکي نفرت نس نه جوړیږي. ډیره خایسته ورور همداسې ده. دغه ستاسو پیغام ډیر په زړه پورې دی او خدای وکړي چې دا تاسو عملی هم وکړي، ځکه چې په خبرو پورې نه کیږي، دا باید پریکټس هم وشي. څنګه وروره دا ځینې وخت کوم حالات چې موږ ګورو جاوید وروره، لکه څنګه اوسنی دا لوبه وه، نو چې افغانستان او کرکټ میچ هلته لوبه یو عامه لوبه وه، دلته خلک خپل وینه چې دی نو ګرمه کړی وه. له بده مرغه ډېره زیات هغه تلخ کلامي هم په ځینو خلکو منځ کې شوی، یو بل ته لاس هم اوچت کړی پر یو بل باندې. نو تاسو څه نظر لرئ لوبه ته باید څنګه وکتلی شي؟ خوجانې، زه به دا ویم هغه ورونو ته چې کوم دا غلط فهمیان کوي، چې کوم دا لکه تاسو وختي خبر وکړه دا ډزې او دا شزونه، کرکټ دا یو ورزش دی. نو ورزش ته باید مونږ د دشمنی په نظر ونه ګورو هیڅکله. دا خو ورزش ته یو به یا به افغانستان ګټي یا به پاکستان ګټي، خو بدبختانه بدبختانه ټوله نه مهمه خبره زه دا وکړم چې دغه شی صرف زمونږ په پښتنو کې دی، نور خلک دا نه کوي. جذباتي زمونږ خلک چې دی ماین په ډزو دي، زمون خلک چې دی په دې ډزو په دې شزونه ډیر زیات مینده چې د دلاسه زمون ډیر ګلالي ځوانان تللي. نو که څوک خوشحالي احساسي، زه به دا ووایم که څوک د یو څوک خوشحالي احساس کوي، نو هغه د الله د رضا دپاره دورو کته نفل دو کې ډزو ته څه ضرورت ده؟ ورزش خو د ډزو دی نه، خو زه صرف دا زمونږ د پښتانه نه پوهېږم چې زمونږ پښتانه ډز صرف د خوشحالۍ نه احساس کوي. که حکم خوشحالي کېږي نو دوبه ډزې کوي، خو د خپل د خوشحالۍ بل د کور غم بیا برابري. ولې چې په افغانستان او د پاکستان د میچ دوران کې کرکټ کې خو ګټه بیله بالکل شته. ډېر داسې ځوانان چې په زړونه ډېر ارمانونو، د مور پلار ارمانونو، هغه د دنیا نه عباس لاړو صرف د هغه د ډز د خطره. شاید کېدی شي هغې بیخي دغې چې کوم کورنۍ هغه ډز د وجه نه ځوانان له منځه تللي. زما خو داسې یو فکر دی چې دوی به په ټول عمر کې به بیا لوبه نه ګوري، ځکه چې دومره بد او خاطره او خشنترین خاطره ورته پاتې شوی دی. یو چا دی نوم یې نه اخلم، کېدی چې زما غږ واوري، هغې ویلی چې پښتانه سره بل د انټرټینمنټ دپاره څه نه وي نو ډزې کوي. نو زه وایم ولې دا تاسو چې اتنونه کوئ، دا تاسو چې ډولکې ځانته راولئ، نو دا انټرټینمنټ نه شو. ډزه خو داسې یو شیز دی چې فضا هم ککړ کوي، او ستاسو که تاسو یو شفاخانې ته لاړ شي او مرضونه وګوري، نو هلته د بارود د استعمال د وجې چې دی څومره مرضونه پیدا شوی دی، د سترګو نظر، دا کینسر چې دی زیاتره د هغې لامل کیږي. نو هیڅ ګټه نه لري زموږ قدرمنو دوستانو، که څومره هم تاسو خوشحاله یئ، څومره هم غټه تاسو توره کوئ، نو پکې حد اقل دا ډزره لاس اخوه کې ډډه وکړئ. دا هغه شیز دی چې مونږ ته بیخي بیا مونږ په شان جنگ ځپلي قام ته، چې هم پاکستان کې جنگ تیر شوی هم افغانستان کې، نو مونږ ته خو بیخي دا سوټیبل نه دی. مونږ ولې وکړو دا کار؟ باید مونږ نور سیزونو سره خپل خوشحالي څرګنده کړو. نه اسلام مونږ ته دا خبره اجازه ورکړې، او نه مونږ ته زموږ انسانیت چې دی هغه مونږ ته دا اجازه ورکړې. دا کارونه چې دی د خوښۍ وړ بیخي نه دی. مونږ سره فقط 15 دقیقې د فیسبوک لایف د پاره دی، نو فقط یو کال اخلم بیا به چې دی نو تاسو میسج طرف ته ځو. هلو، السلام علیکم. حاجی زمونږ ورور مرور او چې څنګه کال پک شو بندې کړو، بیا هم چې څوک دا سیګنل مسله ده، او بار بار مونږ کوشش کوو چې کال راشي خو نه کیږي. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر راغلی خور جانې، څوک او چیرته نه؟ حنیفه جانې په خیر، ګوره ومې پېژندل، ډېر وخت د پرون دم کال نه وکړې، نو ځکه هېڅ خبره نشته. ټوکه کوم خور جانې، ډېره مننه، زه خوشحالیږم چې هر یو کس کال کوي، او د چا چې نه کیږي خفه کیږم، خو بس څه وکړو، پروګرام هغه وخت هم داسې وي. څنګه یې ووایا، څه خبرې دي؟ ته مینه لرې لوبې سره؟ لوبه دې کړې نه دې کړې؟ ډېره مننه، ډېره خپل نه کوي، خپل سره کې ګټ کار نه راځي.
خورجان بيخي لو بدن دکل کما شوم توپ کې انجونی هم خپل لوبي لري کنه اغه مونږه پنجاق چې وای غتی ګو سره چکیږي وړکه بال چې وی یا چندرو لوب شو یا نور داسې لوبي مرگاٹی پٹ پٹونی او واقعاً دا ساغا لوبې دي چې زما ډېر خوښ دی. دې ته موږ سیمه ییزه لوبه وایم. دغه په اړه مې خبرې کوله چې دا اوس ورو ورو له منځه ځي. خورجانې، که ته د باکس په اړه څه پوښتنه کول غواړې، زموږ ورور ستا غږ اوري. ډېره مننه. بالکل صحیح ده. ډېره مننه خورجانې، پروګرام سره اوسه ده به درته جواب ورکړي. صحیح ده. بده مزه. شکر چې نن خو میلاو شو خورجانې. ډېره مننه، نړۍ مننه، کور ودان، خوشحاله اوسې. الله ها. دوی تاسو نه پوښتنه کوي چې څومره وخت نه په دې باکس کې یې، تاسو څومره مینه و چې تاسو دې برخې ته راغلی، څومره وخت کېږي؟ ما خو د پروګرام په شروع کې هم ویلی چې ما تقریبا د 2012 نه د باکسینګ ته مې توجه کړې، سټارټ مې کړو چې تقریبا اوس 2002 شم په ختمېدو د 12 کاله کېږي. هو، ډېر ښه ورور جان. زمونږ وخت چې دین فیسبوک پاڼې لپاره فقط 2 پاتې دی. زه دې کې غواړم چې تاسو فیسبوک پاڼې زموږ لیدونکي چې دی هغې ته یو ښایسته پیغام ورکړي، لنډه شان نو پیغام ورکړي. لیدونکو ته دا هم چې مونځ اودس په وخت کوي، خپل که د کالج دی، که د سکول دی، که د یونیورسټي دی، هغه درسونو ته توجه وکړي، د مور او پلار عزت وکړي. ژوند ډېر مختصر دی. د مشر کشر د معاشري عزت وساتئ. د سره سره لږ ورزش ته هم توجه وکړي چې نن سبا بیماریانې ډېر زیات شوي. د سره ورزش ته توجه ورکړي چې به صحت ولې، چې ورزش د صحت ضامن دی. همداسې ده. ډېره زیاته مننه قدرمنه دوستانو. پروګرام ختم نه دی، پروګرام به وي تر 2 پورې. خو د فیسبوک پاڼې وخت چې دی بس موږ سره فقط 1 پاتې دی. تاسو وروسته کولی شئ موږ 10 به بریک یا 15 بریک ته ځو. تاسو ته به ښایسته سندره هم وړاندې وشي او د هغې نه وروسته به بیا سره یو کیږي. نو تاسو هغه ټایم بیا موږ ته کال کولی شئ، موږ ستاسو کال اخلو. زموږ میلمه به موږ سره آخره پورې وي. تاسو هغوی سره به هم خبرې کولی شئ او دې دپاره چې تاسو هم د کال له لارې خپل نظریات سره شاملوي، هم د کامنټ له لارې او خپل ملتیا او مینه څرګندوي. ډېره زیاته مننه. نړۍ مننه. ښه وخت، ښه چارې او خپل خیال ساتي. موږ سره مل اوسئ.